دا ملاغنر بابا د کانو زیارت دی دا چینار سر راغلی دی او بل سره خدایشي راغلی ډېری کوي همدغه دی کوم کاڼی پړ کوي بس هغه دا پیپو شاپر کې اچولي جام وتیرې مړه دا وګوره یار هغه ځای پورتري دي چینی نور هم پراتې دي تور شي شینا رادار ور مې د ښه زو به ځان وباسو بس دا اره مو په دې د پراتې وي په ځمکه پراتې وي هغه دوه رئیس دي غر دی که نه هغې ما صرف غوړاس کې نو په یو غر غوړاس کې بوټی شکې نشته صرف د ملاغنی بابا چې کوم غر دی په هغې غوړاس کې ولاړ دی خو بې درېغه او انسانانو ته راغلی دی او بس ټول غر سوری سوری کړی دی او ښه سامان دی خلک وي خلکونو کروړونو ته خلک ولاړې کړي خو کار ډېر سخته دی ورک همسې ګرځېدل دي داسې Thank you.